أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. سورة البقرة سلوختم نمبر آیات ته. د آیات نو وروسته به بعضې خطابات کیږي بني اسرائیلو ته. خاص طور اوله رکوع کې به بعضې اوامر ذکر شي او د بعضې نواهیو ذکر به وشي، او وروسته رکوع کې به بیا په بني اسرائیلو باندې د بعضې انعاماتو تذکره کیږي او بیا د هغوی د عذاب تذکره به وکړي، د دې وجې نه چې دوی ناشکري کړې وه او د الله رب العالمین عبادت یې پرېښودلی او د مخلوق په عبادت کې اخته شوي وو. نو دا حاصل او خلاصه دی دوه رکوع ده. یا بنی اسرائیل، ای اولاد د یعقوب علیه السلام. اسرائیل نه مراد یعقوب علیه السلام دی. اذکروا یاد کړئ نعمتی التي، نعمتی نعمت زما، التي هغه انعمت علیکم، انعمتو چې ما انعام کړی دی علیکم په تاسې باندې. واوفو پوروالی کوئ بعهدي په لوز زما د ستاسې سره. اوفی زبا پوروالی وکم بعهدي په لوز تاسې، یعنی تاسې زما بندگی وکئ زبا تاسې ته جنت درکم. و ایای او خاص زمانه فرهبون ویریږئ. وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معکم، دا بل امر دی. وآمنوا ایمان راوړئ بما پا کتاب انزلتو چې نازل کړی دی ما مصدقا تصدیق کوونکی دی لما دا کتابونو معکم چې ستاسې سره دي، یعنی قرآن باندې ایمان راوړئ چې دا تصدیق کوي تورات او د انجیل. ولا تکونو تاسې مه کیږئ اول کافرین اول کفر کوونکي به په دې قرآن سره، یعنی جلدی په کفر کې مه کوئ. ولا تشترو بآیاتي ثمنا قلیلا، دا اوله نهي. ولا تشترو تاسې مه اخلئ بآیاتي په آیاتونو زما ثمنا قلیلا قیمت لږ، چې دا ټوله دنیا ده. دا معنا نه ده چې لږ مال ډېر واخلئ لکه بدعتیانې چې وایي دا ټوله دنیا د قرآن مقابل کې لږه ده. دا ټوله دنیا د قرآن مقابل کې په قیمت سره مالئ. و ایای او خاص زمانه فتقون ویریږئ. ولا تلبسوا الحق، دا بله نهي. ولا تلبسوا الحق او تاسې مه ګډوډوئ حق بالباطل د باطل سره. وتکتموا الحق او مه پټوئ حق. وانتم تعلمون، وانتم او حال دا دی چې تاسې تعلمون پوهیږئ په دې باندې چې دا کار جرم دی. واقیموا الصلاة واتوا الزکاة، دې کې اوس نور اوامر ذکر کوي. واقیموا الصلاة او پابندي کوئ د لمانځه. واتوا الزکاة او ورکوئ زکات. ورکعوا او رکوع کوئ مع الراکعین سره د رکوع کوونکو. راکعین نه مراد جماعت دی، د جماعت سره لمونځ کوئ. اتأمرون الناس بالبر، د آیت کریمه کې الله رب العالمین اوس په عدمي عمل باندې زجر ورکوي. اتأمرون آیا تاسې امر کوئ الناس خلکو ته بالبر په نیکۍ کولو سره. وتنسون او هیروئ تاسې انفسکم ځانونه خپله. وانتم تتلون الکتاب، وانتم او تاسې تتلون الکتاب لولئ کتاب توراتم لولئ. افلا تعقلون آیا تاسې عقل نه کار نه اخلئ. واستعینوا بالصبر والصلاة، دې کې اوس نور اوامر ذکر کوي. واستعینوا مدد حاصل کوي بالصبر په صبر کولو سره، والصلاة او په لمانځه سره. وانها یقینا دا کار لکبیرة خامخا ګران دی، الا علی الخاشعین، الا مگر علی الخاشعین په عاجزي کوونکو باندې ګران نه دی. وروسته آیات کې اوس د خاشعینو تفصیل بیانوي او د هغې صفت ذکر کوي. الذین دا عاجزي کوونکي هغه کسان دي یظنون چې یقین کوي انهم چې یقینا دوی ملاقو مخامخ کیدونکي دي ربهم د خپل رب سره، دوی به مخامخ کیږي د خپل رب سره. وانهم او یقینا دوی الیه دی الله ته راجعون ورګرځېدونکي دي. یا بني اسرائیل اذکروا نعمتي التي انعمت علیکم، د آیت نه وروسته اوس انعامات په بني اسرائیل باندې ذکر کوي. یا بني اسرائیل، ای اولاد د یعقوب علیه السلام. اذکروا یاد کړئ نعمتي التي، نعمتی نعمت زما التي هغه
انعمت علیکم چې ما انعام کړی دی په تاسې باندې وانی او یقینا ما فضلتکم غرواله در کړی تاسې ته علی العالمین په مخلوقاتو د ستاسې د زمانې په مخلوقاتو باندې مې ورته غرواله در کړی واتقوا یوما او ځان بچ کړئ یوما د عذاب د هغه ورځې نه لا تجزي چې نه بشي دفع کولی نفس یو نفس عن نفس د بل نفس نه شیئا څه څیز ولا یقبلو او نه بشي قبلېدلی من هذا دغه نفس نه شفاعت څه سفارش ولا یؤخذ او نه بشي اخیستلی من هذا د دې نفس نه عدل څه فدیه ولا هم ینصرون او نه به د دوی سره ینصرون مدد وکړی شي وإذ نجیناکم دې کې اوس الله رب العالمین انعامات ذکر کوي چې ګوره الله رب العالمین تاسې ته د فرعون نه نجات درکړلو هغوی به ستاسې نارینه حلالول زنانه به یې پرېښودلې یا به یې زنانه بې حیا کولې د لوی امتحاناتو الله تاسې ته نجات درکړلو حاصل د دې واقعې دا دی چې وروسته به هم مختلف آیاتونه راځي د دې په خاطر باندې چې هغه آیاتونه اسانه شي د موسی علیه السلام په وخت کې په مصر کې فرعون بادشاه فرعون خوب ولیدلو چې د بیت المقدس نه یو اور راجګېږي او د قبطیانو په کورونو باندې ننوځي او د بني اسرائیلو کورونه د هغې نه بچ کېږي نو د هغه خپل دربار والا ورته دا تعبیر وکړلو چې بني اسرائیلو کې به داسې یو څوک پیدا کېږي چې د هغې د وجې نه به د ستا بادشاهي ړنګېږي او ختمیږي یا دا وه چې مخکې نه بني اسرائیلو کې دا خبره موجوده وه چې بني اسرائیلو کې به داسې یو څوک پیدا کېږي چې هغه به د فرعون دا بادشاهي ړنګوي او ختموي به نو دا خبره فرعون ته ورسېدله او فرعون دا خبره د بني اسرائیلو نه واورېده هماغه و چې فرعون به رالګېدلو چې بني اسرائیلو کې به نر ماشوم پیدا کېدلو هغه به یې حلالولو او ذبحه کولو به او زنانه به یې چې دی ژوندۍ پرېښودلې الله رب العالمین موسی علیه السلام پیدا کو په یو تدبیر باندې لوی کړلو چې وروسته صورتونو کې به هم د دې واقعه راشي د فرعون په کور کې لوی شولو الله رب العالمین چې کله ته نبوت ورکړلو پیغمبري ورکړله فرعون ته راولېږلو هغه چې کله خبره ونه منله نو فرعون اراده وکړله چې موسی علیه السلام ونیسي وی وژني نو هماغه و چې موسی علیه السلام سره د بني اسرائیلو هجرت وکړلو بحر طرف ته لاړل بحر ورته الله رب العالمین وچولو هغوی واوښتل فرعونیان چې کله ورته راغلل د دریاب منځ ته شو الله رب العالمین دریاب راوستلو ټولو یې هلاک کړل او بیا اخوا میدان تیح کې موسی علیه السلام او بني اسرائیل دیره شو اولته قسم انعامات الله رب العالمین دوی ته راولېږل او موسی علیه السلام ته کتاب ورکړی شو داسې نور مختلف واقعات به یې نه وروسته ذکر کېږي نو وإذ نجیناکم او کله چې نجات درکو موږ تاسې ته من آل فرعون د فرعونیانو نه یسومونکم چې رسول به یې تاسې ته سوء العذاب بد عذابونه یذبحون ابناءکم حلالول به یې ابناءکم زامن ستاسو ویستحیون او ژوندی به یې پرېښودلي نساءکم زنانه ستاسې یستحیون ژوندی به یې پرېښودلې او یا دا معنا ده چې بې حیا کولې به یې زنانه ستاسې کله به چې د هغوی حمل و نو وخت په وخت باندې به دوی کتلې وفي ذلکم او په دې مصیبتونو ستاسې کې بلاء امتحان من ربکم د طرفه د رب ستاسې نه عظیم لوی دا لوی امتحان الله رب العالمین د ده نه تاسې ته نجات درکو وإذ فرقنا او کله چې وچولو مونږه بکم البحر د ستاسې د بچ کولو دپاره البحر دریاب فانجیناکم پس نجات درکړلو مونږ تاسې ته واغرقنا او غرق هم کړل آل فرعون فرعونیان وانتم او تاسې تنظرون کتل تاسې مخکې دشمنان هلاک کړل وإذ وعدنا موسی 40 لیلة کله چې اخوا واوښتل میدان تیح کې دیره شو موسی علیه السلام د الله رب العالمین په امر باندې میقات ته لاړلو هغه سره ملاقات ته لاړلو کتاب ورکولو ته وإذ وعدنا او کله چې وعده وکړله موږ موسی د موسی علیه السلام سره 40 لیلة 40 د 40 لیلة شپو ثم اتخذتم العجل بیا ونیولو تاسې العجل اسخي لره په عبادت باندې من بعده وروسته د تللو د موسی علیه السلام نه وانتم او تاسې ظالمون ظلم کوونکي وئ ځکه شرک هم وکړلو خو ثم عفونا بیا موږ معافي وکړله عنکم تاسې ته من بعد ذلک وروسته دغې ګناه نه د دې ګناه نه وروسته الله رب العالمین تاسې ته معافي وکړه دا لوی انعامات دي که نه لعلکم تشکرون دې دپاره چې تاسې شکر وباسئ وإذ آتینا موسی الکتابه دا ذکر د بل انعام هغه دا دی چې موسی علیه السلام ته الله کتاب ورکړلو تاسې ته یو
منهج راولېږلو. وإذ آتینا او کله چې ورکړلو مونږه موسی علیه السلام ته کتاب نه مراد تورات دی، والفرقان او فرق راوستونکي معجزې، باندې سره د حق او د باطل فرق راتللو. نو والفرقان او فرق کوونکي معجزې په مابین د حق او د باطل کې. لعلکم تهتدون، دې دپاره چې تاسې تهتدون هدایت موندونکي شئ. وإذ قال موسی لقومه، د آیات کې اوس بل انعام ذکر کوي. وإذ قال موسی، او کله چې ویلي موسی علیه السلام لقومه خپل قوم ته، یا قوم زما، انکم یقینا تاسې ظلمتم ظلم کړی انفسکم په خپلو ځانونو باندې، باتخاذکم العجل په سبب د نیولو ستاسې العجل سخي لره په عبادت. فتوبو پس توبه وباسئ الی بارئکم خپل پیدا کوونکي ته. فاقتلوا انفسکم، پس ووژنئ انفسکم نفسونه خپل. دا د بني اسرائیلو توبه وه چې خپل نفسونه ووژنئ، یا خپل نفسونه ووژنئ، یا معنا دا ده چې تاسې کې د هغه پاک خلک راولګېږي، کوم چې د سخي عبادت کړی هغه دې ووژني. دا د دوی توبه وه. ذالکم، دا توبه، خیر غوره ده لکم ستاسې دپاره، عند بارئکم په نزد پیدا کوونکي ستاسې. فتاب علیکم، پس توبه قبوله کړه علیکم په تاسې باندې، یا فتاب علیکم مهرباني وکړه په تاسې باندې. انه یقینا د الله تعالی هو التواب، هغه توبه قبلونکی، الرحیم رحم کوونکی ذات دی. وروسته آیت کریمه کې بل زجر د دوی په یو ناکار عمل باندې، او د نو وروسته به نعمت هم ذکر کیږي. هغه دا دی چې دوی ویلې موسی علیه السلام ته چې موږ تر هغه پورې ایمان نه راوړو چې تر څو مو الله ښکاره لیدلی نه وي. الله ورباندې یو چغه نازله کړه، دوی ټول مړه شو. الله رب العالمین بیرته دوی ته ژوند ورکړلو. یو عقابي او د سزا مرګ و چې الله رب العالمین په دوی راوستی و، خو بیرته یې را ژوندي کړل. دا لوی انعام په دوی باندې. وإذ قلتم، او کله چې تاسې وویل یا موسی علیه السلام، لن نؤمن هیڅ چیرې ایمان نه راوړو مونږ لکه په تا باندې، حتی تر دې پورې نر الله چې ووینو الله تعالی جهرة ښکاره. فأخذتکم الصاعقة، پس ونیولئ تاسې الصاعقة تندر، یا ونیولئ تاسې چغې، وانتم تنظرون او تاسې کتل. ثم بعثناکم، بیا ژوندي کړئ مونږ تاسې من بعد موتکم، وروسته د مرګ ستاسې نه، لعلکم تشکرون، دې دپاره چې تاسې تشکرون شکر وکئ. وظللنا علیکم الغمامه، دا نور انعامات چې کله میدان تیح کې اوسېدل، هلته هېڅ څه شی نه و. الله وریځې ورباندې راوستې، من او سلوا، د خوراک او د څښاک او د سوري، دا ټول انتظامونه الله رب العالمین ورته په میدان تیح کې وکړل. وظللنا، او سوری کړو مونږ علیکم الغمامه، علیکم په تاسې باندې الغمامه وریځې، د وریځې سوری الله رب العالمین په دوی باندې وکړو. وانزلنا، او راولېږل مونږ علیکم المنه، په تاسې باندې المنه ترنجبین والسلوا او مړزان. من ترنجبین د دې مختلفې معنی خلکو کړي دي. یو قسمه ماده وه چې هغه به د اوبو سره ګډه کړله، شربت به بل طعام سره به یې ګډ کړلو، بل قسمه طعام به ترېنه جوړېدلو، یوه خوږه ماده وه. او سلوا مړزانو ته ویلی کېږي. کلو من طیبات ما رزقناکم، کلو خورئ، د ده نه مخکې قلنا پټ دی، مونږ ورته ویلې چې خورئ. نو کلو خورئ من طیبات ما رزقناکم، د پاک هغه څیز نه رزقناکم چې درکړی دی مونږ تاسې ته. نو دوی ته الله رب العالمین دا رزقونه راولېږل، خو دوی ته ویلی شوي چې دا به ذخیره کوئ نه. دوی راولګېدل، هغې ذخیرې شروع کړلې. الله رب العالمین سته هغې باندې د خسا کېدلو مرض راوستلو، هغه به خسخا کېدلې، ختمېدلې به، خرابېدلې به. نو وروسته جمله کې الله رب العالمین دې ته اشاره کوي. وما ظلمونا، او دوی ظلم نه دی کړی په مونږ باندې، ولکن کانو، لیکن و دوی انفسهم چې په خپلو نفسونو باندې یظلمون ظلم کوو. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية، دا حکم الله رب العالمین میدان تیح کې بني اسرائیل ته کړو چې دې بیت المقدس طرف ته کېوځئ په خاصو آدابو باندې. خاص آداب ورته ذکر شو چې په دې آدابو باندې کېوځئ، هلته پرېمانه رزقونه خورئ. خو دوی راولګېدلو، الله رب العالمین هغه اوامر بدل کړل، هغې باندې عمل ونه کړلو. وإذ قلنا، او کله چې وویلې مونږ ادخلو داخل شئ هذه القرية، دې ښار ته او یا دې کلي ته، مراد تېنه بیت المقدس دی. فکلو، پس خورئ منها د هغې نه، حیث شئتم، چېرته چې ستاسې خوښئ، رغدن پرېمانه خوراکونه کوئ. خو ادب ورته دا ذکر شو
چې ودخلوا الباب ننوځئ دروازې ته سجدن سجده کوونکي په حالت د سجدې کې ننوځئ وقولوا او وی حتتن کلمه وی د دې معنا ده یا الله موږ ته بخښنه وکړي نغفر لكم وببخو مونږ تاسې ته خطاياکم ګناهونه ستاسې وسنزيد المحسنين او خامخا زیاتو مونږ المحسنین ثواب د ښایسته عمل کوونکو نو دوی راولګېدل د الله رب العالمین دا حکم بدل کړلو هغه دروازې ته چې ننوتل نو په کوناټو باندې وڅخېدل او کوم چې ورته ویلی شوي حتتون وی د هغه په ځای باندې دوی ویلې حنتتون زموږ ته غنم په کار دي فبدل الذین پس بدل کړه کسانو ظلمو چې ظلم یې کړی قولا وینا لره او وایخیستله غیر الذي غیر د هغه وینا نه قیل لهم چې ویلی شوي دوی ته فانزلنا پس راولېږلو مونږ علی الذین په هغه کسانو باندې ظلمو چې ظلم یې کړی رجزا عذاب من السماء د اسمان د طرف نه بما کانو په دې وجه چې دوی یفسقون همیشه نافرماني کوله أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك